بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ستریمشې وخت مو په خیر زه نصرت الله مرزا خلیم تاسوکا وش خبرونه غوري د باسل لپاره مبالنه ورکړي د کابل د متادینو د زربستری زروختون رئیس خغل مولوی عبد الناصر ونقات منقصب ستریمشې خبرونه تب خیر غله ډیر مننه علا دلاده اجر دلکو اوس تاسو د مرانو نه یو جهان مننه من رئیس صاحب که په شروع کې راته د یادې روختون د تیر کال مهم فعالیتونه بیان کړی نحمدوه و نصلي على رسوله الكريم ما بعد اول تاسو تلل کرکونکو تا او د یاره حيات ټول اوری دن کی او د یدن کی تسالمون او احترامات ورند کوم علیکم السلام الحمدلله تاسو ته دا خبره معلومه ده چې د اسلامي امارات پر تک سره خاصتا د مؤتدينو په مورید ډیر پر محتاج شوی دی بله کلی چې په اول وختونو کې اسلامي امارات افغانستان باندې حکیمت راغی نو اولی نه کارې دا, کار دا, دوی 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 دا و چې د امه ممنین د فرمان په اساس باندې په ټول افغانستان کې پیغه وخت کې هواره راځي خو بله اول کار نه و چې ماتدین را ټول شول مسیحي مراکز ته انتقال شول او الته دوی د نوې تر څنګه د دوی ژوند هم وساتل شو بله موږ دغه جملې نه د 2020 تر د 2020 ريزو تر کارمندانو الحمدلله چې په خا مې نه سره د خدمات مختصاره کړم او په یو وختونو کې ډېر مشکلات وو ډېر مشکل سره ما هو د مریضانو وحجم او تعداد زیات وو خو الحمدلله چې کل د موږ د اسلامي مرست وزیر صاحب کلندرې باد په دې کې موږ سره ډېر په دې زړه د اخلاص مخکې لاړو او مخته ټول خدمات شي دوی ته ضرورت لار مخته نه هيا کړو موږ به هم رمانه کوو په یو وختونو کې چې کوله ته موږ راغنو په دې کې موږ د 2020 یو ماغه خونې چې عجل خونې ورته ویل کې اغاوه کله چې موږ راغنو الټ چې مریضانو زیاتو حجم زیات شه موږ د تې دوه خونې اورته ایجاد کړي د غیتر څنګه موږ مهم کار داو ک چې اغه د دوی تداوی چا اغه ان شاء الله مسلکی کسان موږ ورته لرل مسلکی شوه بل نو لویه خبره موږ داو چې دوی د پرموږې جیمتونې <متحدث> جوړ کړل تا زر کسان مثلا پیو ځکه په جواب باندې ولاړوي دغه تر څنګه موږ دنیو علماو ورته لرو چې دوی مثلا دغه د مواد مخادر ازرار بیانوي او د دوی منس پجامه دای دا کله چې دوی پجامه منس کوي زرکسان به دغه نورسته د صورت سين ختم کی او دغه نورسته چې کنا ختم شروع شي خاتم جناص شو اې د نورسې بیا دوی یو پروګرام لري لاس لاس 55 لاس 55 لاس کسان چې چا خلک مونږ کی زده وي او د سعودي د غسل پر رئیس دا شین ورته خېلو کی نو الحمدلله په اساس نو دو ملګ دغه کرونا په پټیر کال کې تر سره کړی دي چې د مریزانو تعداد و ان شاء الله بیا مجریان کې درته وایم سمره کسان مخ سره تدوي شي او قرآن یې سپل شي ډېر الرحمن کراته وي په نشي تو کو درې دو رګ دې کیدو اصلي لامل څه ده دا خوده لوامل لري دیغه جملې نه عامه هواي نشته زموږه وطن په هيواد کې ډير خلک د لراسي مې پراته دي د موادم حاضر اذرار نور ته معلومي او بل مشکلات قراني شخړې يا د خوده افتونې چې رزي دا افتونې او ډير خلک چې ما ولې د ما تجربه وشو د خپل قراني بله د خپل بچیانو سره ننشته اغه مثلا ګورینچې د اهل عمل ګور سره ژوند ژوند کوي چې ډیر تور سره گزارا کوي او ډیر خپل بچیانو ته خرڅي ورکوي بې فزوله اغه بل ځای پیدا کولای شي بل مواد مخادر نه غا پخلی نو عوامل چې د مختلف قسمونو دي مشخص نشوي راشي به کاریدا نو دا ما یاد کړم دا عوامل دي بله یل شي د اسلامي نظام تر حاکمیت ورسته د روغ د کسانو په کشمیر کې څومره کمواله راغله نو کله چې تاسو تووایم چې تاسو مخکې په هاري او په لاندې په هاري او ځای کې به مو متاد لیدل او تاسو ان شاء الله اوس دیغه شیدانی چې دلته په قبول کې متاد نه لیدل کی بل مننه د روغ د کسانو درغونډولو پروسه څه ډول موږ دلته د واره کوم پروگرام نارو یو هغه خلک مریضان دي چې مثلا بي صرفنه خلک دي کورنلري کورنینلري اغه په دې موړې په سیستم باندې دې ماونیت موادو مخادر لخوا راټولېږي او صحیح خدمات مو کوي بل اغه مریضان دي چې د کورانه لخوا راوستل کېږي ا موږ ته مارفخېګي بیا دغه په دویم قسم چي دی دغه تدویمو هغه تلپم مزارب ستار کې تر سره کو بله که ته وای هر ورځ په شش مې روغ دي کسان روختون ته درمل نه 파روړي خو خو زبيخي زیات وو چې جموري به هغه تقریبا یو څلو شپې ته په 25 تا کسان په جموري او الحمدلله دغه تعدادم کم شوې ده روزانه نورمال هغه خرج کورنۍ لخوا ورسره کې 1500 تر 1500 پورې او داسې د جمره مريزانم چې مثلا کورنۍ یا اوځي توي او مواد مخادر توي د غیر دلار او انتقالې دا تقریبا 3500 څخه پورې د امداد کسان بله کده دوی د درملنې د بهیر په اړه تو وضاحت رکړي درملنه خپدي سیستم باندې چې کله یو مریض مختا مراجعه کوي مخترزي یا پجموري کوي راوولو او ول نه دوی تلشی کیږي د دی دغه نورست مګمټه وسه نور بار حلرو پیږي کومه ډاکټر لرو ډاکټر نورست چکلات دغه اغه روزنچا اخیستل کیږي چې تاسو مثلا نورست مرزي او مشکلات لري اې غین اورسته بیا موږ ورښنسان او لرو ورته مشورین لرو چې غي التمک په خپل نمبر باندې نمرې ور کول کی بیا غا نمرې مطابق دلته داخلي کی کله چې دخل شي د دوی اول مرحله د ډاکټر نشورو کی زکه چې دوی دو باندې چیکره مواد خطا شې دوی وجود دردو نه کی شي دا دردو نه د وورزنه ونې 75 سنه ژويشته ورز پر داوام لري کله چې دا د تدوي مدای پر راشي چې د دې ته ولي او لکی ديجټکس مرحله اول د جنون هغه دا سبب دی خلک چې دوی له ونی هم وي دوی باندې ډېر سخت دردونه هم وي نو یدین اورست چې خلک دا د دوی د ډیټاکس مرحله خله سیږي به د رهاب بیا روانو مرحله شروع کیږي آلته بیا مشورین ورتلرو او ورشناسان ورتلرو چې بیا د دوی نه د عیلت پختنه کوي چې عیلت سو بیا غا عیلت د پرایو مشورات کورنۍ سره انفرادي یا مثلا دوی په حضور کې کوي ارغیله د پیدګی د هلتنا مطابق بیا موږ د غیر پراتولوي شروع کوچې د 15 ورځې بیاوخنسي او په 15 ورځې نه بعد چې دوی حالت نورمال شي بیا دوی ته د آینده ژوند چې تاسو به هرڅه په قرآنې سره د خپل بمیل سره او د جمعې سره به څنګه سلوک کوي بیا دوی ته د دین پرناکه او د ورځنسانو او د <applause> <applause> دوی دوی دا دا او مشورین <applause> او مشورامندی د ژوند د اندازون د خودنکيي تاسې مخکې په خپل خبرو کې د نمرې یادونه وکړه د نوموړې نمرې په کوم اساس ورکول کیږي هلته د دوی د دوی په ختنه کې مثلا تاسومره وحکې کې د مواد استفادہ کول او کوم کوم قسمه مواد استفادہ کول مثلا د ویناو نسات لاسن تر یوي شپږ تر 23 تر ده شپوره دا غو نمرې چې هغه د دوی هغه مراد او د دوی هغه مراد مې احتماله مې چې دوی څومره مثلا وخت تر کله څومره وخت دی استفاده کړی دي نو هغه نمرې په اساس باندې ورکوږي bale د دوی درمالنه څومره د معیار سره سم مختصي نو نو تاسو ته منه مې چې افغانستان د هر لحظه دنیاوالو چې وسلاسه خسته ده مشکلات سره مخ ده لیکن کوم امکانات چې موږ سيادت عملرو هغه مخ پر شوول دي ان شاء الله د دوی حالت مخ په نظر ښه شوماينه اوخه کې د دوی د درمال لپاره مو څومره په کار په او مسلکی ډاکټرانو په دند وګمارل دي مخو چې کله تاسو ته منو چې کله اسلامي مرغره د خاصتا سيادت عمله اغه کسان چې مسلکی دي د دې غو مرزون او د دې دی اتیات اغه تر څو پرمغ سر دلته را سره دی الحمدلله موږ د دوسر خسل کوم کو اغه مسلکی خلک تر څو پرمغ منفکه کړي نورم کوشش دی چې نورم په داینده کال کې مسلکی خلک پیدا کو او کرته وي په کافی اندازه پرسونل موجود دی کاری پرسونل bale او بده کې ان شاء الله موږ مشکل نه اي بسنه کوي bale په دغه برخه کې لیدونکو ته وضاحت ورکړي نو موږ مختر ته موویل چې نو بده کې برحاکیم څخه ډاکټران پهوال کې دوه مشورین دی او په روانساندي چې دغه ډاکټرانو تعداد مثلا کووالي چې درته وایي او مشورینو تعداد یا مثلا روانسانو تعداد په با مجموع کې تقریبا تقریبا د 2300 کسان دی د نور پرسنل نه ما څه مسل کې دی ا د دوی د درملو برخې ته کړ شو هغه کوم درمل چې د معیار مطابق دوی ته ټاکل شوی دی ایا په ماغه معیار دوی ته درمل ورکول کیږي bale دوی مهمه دوا چې ده دوی مهمه دوا سکون ده آرام ده او د یې ترڅنګ هم هم بو ښه وبنده همونه دی هغه ډیر دوی لپاره خوند دوا چې ده د یې ترڅنګ د دردو نو دوا ده او یادې دوه مثالان د آرام اولو دوا د موږ ورتور کوو په خپل کفيه اندازه‌بنده اغه ډاکټرانو په دیغ بنده پيږي چې مثلا یو کاست مثلا درې ستنې په روزانه استعمالوي به دیغې مطابق موږ دا کپیو وربنده ونکاته شي نو دا د ژوند لپاره خطر کی په اندازند زده کميږي او بل اخر چې د منفي د اثرات ډاکټرانو چالش څنګه دی حل تل نو دا روغانو سره نو دوی سره همک چلنداست دای لیک دی نو روغ مګ اس کله دوی ته داس نه دی ویل چې تماتار ته پړری دال الفاظ مونږ لري ورته کولې ډیر نورمال دی ورسر نو ما وړي درمل چې تاسو ورکوئ آیا دلته په هواد کی توليدي کې نو رو هوادونو څخه واری دی نو د خو مګ مختلف کمپنی دی مخارج نه ډیر مقصد مخکبه کومکونه کول خو څه مقصد هم نشته بله ډیر هغه چې دې موږ په دخل کې خپل پروګرام درو د کوم کمپنۍ سره تاس قرارداد کړی هغه موږ وزرات کوي بله ایا تر و سپوره ا یاد روختون د درملو د کمخ سره مخ شوی ده کرونا کله په څنګه انداز نو هغه خلک چې موږ باندې مریضان زیات شي دا د ژوند په مخ کې خلک چې مریضانو altitude په مثلا په پلان د ژوند د خطر سره مخ شي په هغه وخت کې چې مریضان مو ته جمعوري راوند شي نو په دې وخت کې موږ کله کړه د دوا د کموسره مخکې دوه دوا کله چې ځال تایم ان شاء الله ډېر ور سره مخ نه وي bale لکه څنګه چې د خوراک او جامو برابرول د دوی حق دی په دغه برخه کې تاسو ست تدابیر ورتنیولې دي bale موږ حدیدوی لپاره د هوا د اخوالی او د ګرمي هوا لبسون البسا بستر دغه دغه وخت کمباله بلخت کار شپار کار ټوټونه د 10 انټول مکمل مو ګټه تیار کړی ده بس مشکل په دې روغ دوکه ډیره د سکهسان دی چې قرنۍ اقتصادي وضعیت خراب دی آیا د دو دوی قرنۍ سره حکومت برخو کې تاسو مرسته کړی دي بل مګ په کراج دوی مراجعه کړی ده موږ راسیو پرمټ جوړ کړی ده چې کله یو څوک په متحد خپل داخليږي رزق قرنۍ بیا دی فکر د واجنه شکایت کوي مګ بیا هغه مهاجرونو وزارت ته به یسر مېشتې موږ معرفي کاوه بیا د دوی سره خپل کفي سمره امکانات چې ورسره دي د جمی او د هغې هواد د دیگر مې او د یي خواد پر کوم مشایچ ضروری دی هغه دوی ته ور کول کی د د افغانستان د سیحتامه وزارت سره ستاسو همغږي څومره شتون لري الحمدلله موږ هر یو پروګرام چې دای موږ د وزیر صاحب د سر پر استایلاندې روزنه موږ د خپل پرسونل او روزنه موږ د مریضانو د یو ځای کې د تل د تداوی د روزنه موږ د دوی ته پرګرام مخایو ورکوي او په کرښه دوی نن اړزم د هدایتي هغه مخترک کول کی او کرته وي په یاد روختون کې د نظارت او کنټرول برخه موږ څومره کوي موږ د پر خپل نظارتي ټیمونه لرو او روزنه موږ نظارتي ټیم ګرځي د مریضانو نه پختنه کوي مثلا د دوی سره جلسې نیول کیږي دوی نه د حوالو پخته نقشې راوونه درشه هغه بیرته روزانه مختارول کیږي موږ بیا مثلا کوم کسان چې خه کارې کړی وي هغه ته موږ مثلا مو تحسين نامه ورکو یا تقدیر نامه ورته ورکو او چې خه کار نه وی کړای موږ ته سياورت کوو بله د روغ دو کسانو د خوونی روزنی برخه ترشه <applause> دوې ته کوم ترتیبات نیولې ما غا دلته دوا کې څنګه برخه کې لیدونکو ته پوره وضاحت ورکړم په دې لپاره موږ د ارته ول چې موږ راښناسنرو بله او دې لپاره موږ د دینی علماء هم لارو بخش دینی علماء هم شته ځکه موږ تاسو نه جامعہ د الحمدلله ټول مسلمانان دي او دوی ته موږ د اسلام نه نگانه چې په اسلام کې دا شای حرام دی او د ملت حرموالی څه دی او دا موږ دوی ته وې او بیا د دی دې غټ سره موږ هغه اجتماعي کارمندان چې د دوی د نظافت د دوی په اوهدا پیړ بار باندې ده هغه د دوی نظافت په مره نه کوي دوی جمعیته او دوی د واستګ نه ځایته حتی موږ روزانه دوی کلشي د ډاکټرانو دغه وزیت خلاصي کی لاس بجيب بند دي نو ورسې دوی بهر چمنونه ورته درو چمنونه کېالته دوی لپاره موږ د ورزش ځایونه لرو د دوی د خپل خوښه مطابق دوی مثلا مګ ورزش ورته ورکوه ا دې تر څنګ دنی هواي ورته ورکوه الحمدلله زکه درته وایم چې ډیر کسان د مدرسې نه ورکووي چې مګ ازار بستر چي دی دو مدرسه دا الحمدلله بده باندې مګ فخر وایله شو تاسو ته هم کسان رسته شو چې مګ سره د بستر شي وي او بخې په ديني هغه کې دوی بخې اغاهینه لره وصل الحمدلله په وړه سو یاد پویې پته کې لري بله د ديني واسري زداکرو ترڅنګ آیا په حرفوي زداکرو کې ورته کوم برخه تاسو لری بلکې په بل زداکرو هم ورته و بلکې کر بل چې دوی جوړیږي چې هی ټیم نه ورو دي چې هی ټیم لنه غا نه چې دوی وای چې دغه کسن جوړ شي وي بیا موږ د کار مورج تي مايستره پرابتايو ایغه <مشن> تا مخ کسان سپارو ایغه تا تقریبا 2.15 قسمه خیر خویز دکر ورخه چې دغه جملې نه د برق او د نن زمانه د ټکنالوژي ټلیفونونو انجینریرا د بوتونو جوړول دی مثلا ننجاریرا ګلکریرا د یو څو قسمه ماشين خیاطی د ماشين په توګه دی او یادی ادارې ته تاثیر وغوړي کسان چې کله عادي حالت ته وغرځي د کوم شرایط او صورت کې هغه سپاره د کوم اساساتو په رڼا کې دوی سره مخ په ته هم لارو کله چې مثلا د مریضانو خګي دوی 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 راځي کوم کسان چې مثلا امداوي مثلا یو کاست خایته امداوي د دیغي لیستونه اخلي بیا موږ سره دوی اغلی شریکوي چې تاسو پروتون کې مثلا مخت لاسته کسان اې د پراماده چې خایتی زکوي لاسته کسان مثلا د امداوي چې هغه د بتونو ګنډلز د کوي برکی سیستم زکوي ا ته دا, دا مخترولې به مونږ منظر و به دوه ټمکس پاره درم ا یو ویل شي د نور کلون په پا پارتاله په پا روان کال کې هغه کوم مهم فعالیت چي تاسې بلاره چولې کغه وضاحت ورکې داغه پاره نو, نو ان شاء الله دا به مونږ په عمل کې ثبت کو خبر بنوي با ان شاء الله تعالی زو امید لرم لکه سرنګ چې مونږ د کابل خار پکړای نه متدين نشته پکې زو دا امید لرم چې دا د رادیو کوم راخې شېلې دب په په هندونو او په مدرسې بدلي ان شاء الله ورو ډیر کسان به موږ بنلارو بله ویلای شي په یاد روختون کې مډینا هم الرحمن ستکیږي ډیر کارونه خو د اول وختونو کې لږ زیات وازه کې دوی حالت نورمال نه نو. بله کله به موږ داس کسان کړو چې موري به موږ وکړه را به موډل نوزيبه پیغه وا خیال تمړ کتل 10 حالات بیا به موږ چې اندخل کړو خو الحمدلله بخیک کا شوی لا او بخیر کوویم چې په سیپر کېدا ان شاء الله دبروز غواړم کراته په یاد روښتونکې د آرام او استراحت لپاره کوم زينه چيده خوبخونه چيده څومره د معیار سره سم غږه د مخ د خپل واسط مطابق چې مثلا څومره یو هغه د چې د په نورو هغونو کې چې پر مختلفه وسایل دی هغه خو تاسو منوي چې په افغانستان کې نشته لیکن زموګ د جمی سره مناسب هغه مهار چې موږ ورته ټاکلای دا موږ ورته مرکو کده پهوازي پاړه راته وای د روغدو کسانو کورنې چې دوی لیدنه لپاره راځي آیا کوم ستوند سر خو مخکيږي نه په یاد وروختون کې نه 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 موږ دسته خو کسان م... زیاتی تستملې چې درې درې نیم زرا کسان څور زرا کسان په یو ځای کې وي او بیا دوی موږ داسه داس حالت کې نه دی چې کله مثلا یو کورنې عراق نه ماغه په یو تاک کې وي چې کله موږ ورته راځو په یو تاک کې نه وي بل زیکې زه کوي دوه حالات هم د ښنوي بله نو پیغي وخت کړه سې شکایت چکرې چې ما مریض په وخت ما دغه مثلا پینزامینا ټلاس پینټامین زار کړه نو ډیر مشکل نشته پکې او ډیر من خره ته وای یو روغدي شخص په څومره وخت کې عادي حالت ته ورګرځي نو مخې ما اشاره درته غوغه تقریبا مخ پر وخت نو 500 ویکټورز نه تر درې میاشتو پورې وخت لري بله بله جدي masala چې baseX روغدي کسان کله چې د درمل نروس ته عادي حالت ته ورګرځي کله چې ا دې حالت ته ورګرځي د عادي حالت نه بیان نشي تو کوته مخکوي چې دغه ستونزه د دې اصلي لامل څخه دی لېش دلته خو ډیر لاملونه دي یو مهم لاملدار چې کورنۍ د طفل پمرا نن را لري bale بيغه سيستم باندې چې مثلا لکه یو جوړ انسان دوی داسې فکر کوي چ داغه هغه په خنۍ سترګې ګوري دا هم ماته ده حالان کې چې دا جوړ شوی دی دا باید ماته پسترګې بله نشي پسترګونه تر شي کورنۍ باید د پملرنه وته کوچي دا مثلا بیا بیرته په عمل رانشي بل مهم په د باندې نه وکه دا یو غټ عمل د دې ترشی او بل د دوی بیکاري باید د یو مثلا بیکاری نزان وسطی بیکار نه د بیکاراملګرو سره ګرځیدل اې دې نه باید د ځان وسطی نو دغه کورنۍ چې دا د باید د سوکتل چې کوم مریض مثلا د فشار مریض ده یا مثلا یو څوک د زړمرې زده هم داسې یو دایمي مرزي مرزي دا چې هغه مراقبته ضرورت لري هغه د کورنۍ لپاره خو کیږي چې کورنۍ به د دوی مراقبته وکه ډیره مړه تیر کال 55 مېر روغ دې کسان د درملنی ورسته خپل کورنۍ او ته ورګرزی دي موږ دا غاړم پوره وضاحت مننه موږ څومره کسان چې مثلا تعداد مریضانو تقریبا خاموجه شپږ ته زره کسان چې دلته مخته مروله شویل ازربيستان ته پدې کې موږ تقریبا 1200 کسان قرآن یې ته جوړ سپارلې وې الحمدلله د دې مره پرته بله په دې دویمه او سپارلې زړه کسان موږ د غوش کېم چې 5000 د یوتا انتقال شي د تا دوا نه ورسته او پدې کې زیات کسان موږ کاروموري اجتماعي ته سپارلې چې دا ته د منځ مریضان موږ سپارلې او په حال وخه پازر بيستر کې مثلا چې مادة تیاض کړ په دې تیاض باندې تقریبا څلور زره او کم وزه تاسو مريزان مو سره دلته بيستر بله موراشو ولایتي برخه ته په ولایته کې خدمات سره ډول ولتي ولایت کې موږ مراکز لرو په ټول ولایتونو کې مراکز تھا او الته پادي ډول کسر کم چې قبل کې دې پر سب مخزي حالت ولایتونو کې پدې سیستم یو وزنیه مسأله د عامه پوهاوی مسأله ده آیا په دغه برخه کوم په لونو په لاس کې لري زه متاسوده رسنیلر ټول رسنیونه ما غوښتنه ده خاص ته تاسو دمشرتهبنه الکه سره کوم چی پنور هیوادونه کې د مواد مخادر اضرار د رسنیل لارې خلق ته عامه په هواي ورکړ کې څومره ضرر ازرار لري څومره ضرر شياندی نو کړه د دې پر تاسو پروگرام جوړ کې دا به یو ډیر مفيد تمام شي او ځنه خلک دي مثلا تصویری رسنۍ تر رسنۍ هغه تک دی رادیو د دی لارې ځکه پروتوس سیمه خلک رسنۍ کدیغه د پراسیو پروګرامونه جوړ شي تاسو مسلکي دغه امراض د تداوی هغه ورو غړي ورو مختلف شي رسنۍ بیا دوی ته کورنۍ تداوی مثلا دوی ته توصيی کی ورته خدل کی گی. دا یو ډېر مفید پیدا ولري ازما وختونه تاسو مشتتبه نه څستن او د رسنېن دا دی چې د برخه کې یو پروګرامونه باید کار وکړي او اوس راځم د ګرځندټیمونو په اړه هغه ګرځندټیمونه چې د ولایتو کې الری پرتو سوالیو ته د خدمت کول لپاره دي په دغه اړه وضاحت ورکړي ګرځندټیمونه خو په یوه وخت پیدا درله چې کله به مو ته دین په یو ځای کې جمع کېدل اوس تاسو ته تا مونږ د چې په یو ځای کې د دو دوی د جمع کولو ځای نشته bale نو دا چې مونږ به پیدا دي کدا دې رسنې ولنار وشي دا ډېر مفيد تماشه او ډېر مننه راجو نړيوال بنسټونو ته آیا نړيوال بنسټونو هم له تاسو سره هم غږې دي نو کریښت درته ویم د خلک رضې دلته بل یو واځې لیکل کوي او موږ په امال کې شي نه دی لته شرمرستي نه کوي ډېر مننه چې زمونږ مالتيامه او کلمه خبرو نه رضایت مننه درونکو دا ودنن رضې د کا وش خبرونه تربیه خېچې